الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ددي مبارك دوري سلورم درس الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا شروكو سي او باخرني درس کې منګا بعض هغه معلومات بیان کړو چې هغه د قران کریم سره تعلق ساتي، لکه ابتداء د وحي قران څنګه نازل شوی او بیا د قران په څومره وخت کې نازل شوی او بیا د قران په څومره وخت کې نازل شوی اولی الله سبحانه وتعالى د قران په یو پیر نه دی نازل کړی دی دنیا ته، او دغه شان د قران څنګه داسې جمع شوی دی په دې مصحفونو کې هغه تفصیل موږ هلته بیان کړو. بعضې خبرې او بعض معلومات چې هغه د قرآن سره تعلق ساتي هغه به انشاءالله نن بیانو، او که وخو نو سورة الفاتحه به شروع کوو. په قرآن کریم کې ډېر سپارې دي، په دې باندې اتفاق دی او ایمان دی د مؤمنانو، او شیعگان روافظ هغوی وایي چې نه قرآن شپېته سپارې و. ډېر سپارې چې شوې نو یې هغه کله وایي بیزي خوړلي، او کله وایي هغه سنیانو پټې کړي دي، ځکه چې پای کې د علي رضی الله عنه تذکره ده، او په هغې کې وایي دا خبره بیان شوې ده چې علي رضی الله عنه به خلیفې د رسول صلی الله علیه وسلم نه بعد. نو ځکه هغه ډېر سپارې وایي د سنیان نه راښکاره کوي، دا د شیعګانو روافظو عقیده ده. او زمونږ عقیده دا ده چې دا قرآن څنګه چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی نو هماغه شان پوره موږ ته رسېدلی، د یو حرف د یو ټکي کمی پکې نشتی او نه پکې زیاتې شتي، بالکل هغه شان دی. او په دې ډېر سپارو کې یو سل څوارلس سورتونه دي، په دې دیرشو سپارو کې یو سل څوارلس سورتونه دي چې بعض مکی دي او بعض مدني دي. مکی سورتونه څو دي او مدني څو دي؟ شپږ اتیا مکی دي او اتي سورتونه مدني دي، ټول څو شو؟ یو سل څوارلس. اگر که بعض سورتونو کې اختلاف شتي چې آیا دا مکی دی که مدني دی، انشاءالله به راځي، خو عامه خبره داسې علما بیانوي. او د هغې د زده کولو لپاره اسانه طریقه، په سورة البقره کې څو آیتونه دي؟ 268. نو دا اولنی دوه عدده چې واخلي، دوه و اته نو اتي شو، دا مدني دي. بیا د اخرني دوه اته او شپږ اتیا شو، نو دا څه دي؟ دا مکي سورتونه، مکي او مدني. بیا که زړه کې سوال راشي چې دا مکي څه ته وایي او مدني څه ته وایي، نو دا بیا یاد ساتئ.
مکی هر هغه صورت ته وایي چې هغه د هجرت نه مخکې نازل شوی. رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته هجرت نه و کړی چې دا صورت نازل شوی. بعضو په زړونو کې داری چې مکی به هغې ته وایي چې هغه په مکه کې نازل شوی، یعنې د مکې په دې ځمکه نه. مکی هغې ته وایي چې هغه د هجرت نه مخکې. اوس که د هجرت نه مخکې رسول صلی الله علیه وسلم د مکې نه بهر ته ووتی دی، طائف علاقو ته ودې علاقو ته تللی، هلته بم ایتونه نازل شوي دي، نو هغه ایتونه به څه وي؟ هغه به طائف ایتونه، هغه مکی دي. مدني هغه صورت ته وایي چې هغه د هجرت نه بعد نازلي، او لازم نه چې د مدینې په ځمکه به نازل شوي. اوس رسول صلی الله علیه وسلم حدیبیې له صلح حدیبیې به کوم ځای کې شوي ده؟ او د مکې په خوا کې ده، هلته به ایتونه نازل شوي. حنین کې ایتونه نازل شوي، تبوک د غزا په موقع باندې ایتونه نازل شوي، او د رسول صلی الله علیه وسلم بهر دی د مدینې نه. خو بیا به هم دې ته څه ویلی کېږي؟ مدني. په دې ورسېدی که نه؟ دا بعض ملګري وایي چې عوام په درس کې ناسي، نو بس سړی سرسري ترجمه کوي او بس لیږي. زه دا وایم طلاب علمو ته چې د علم طلب کولو له خاص راغلي، هغو ته علم زده کول دا خو اسان کار دی، خو غټ کار دا دی چې د عوامو نه علما جوړ کړي. غټ کار دا دی. بل د دین داسې وخت خو نشته چې سړی په مدرسه کې سبق وایي په جامعه کې دی به علم زده کوي چې نه. نه، د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نه مدرسې وي نه جامعې وي. ټول صحابه کرامو علم د رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې زده کو، او بای کې سپینګیری مو، بای کې ځوانان مو، بای کې منځنی عمر والے مو، هغه ټول علما شو. نو دا خو اسانې مسلې. که دا بعض مسلې موږ پرېږدو چې نه، د هغه خلکو دپاره چې کمونه علما جوړي، نو موږ وایو موږ نه هم علما جوړي که نه. ولې د عوامو له علم څه بد دی؟ بعض مولیان وایي د عوامو ته چې ډېرې مسلې وخي بیا موږ نه پرېږدي، نو د هغوی په کوم کار ورانېږي؟ که دی په منځه باندې صحیح پوه شي، کېدای شي د کلي د جومات ته قبضه کړي، او کېدای شي د جمعې خطبه بیا دی کوي، نو د هغه کار وران شو. زمونږ الحمدلله موږ خو چې الله داسې ورځ راولي چې زمونږ د عوام د جمعې خطبه کولی شي، امامتي ورکولی شي، خو دې لپاره لګیا یو. نو ځکه یو کس ماته دا خبره کوله، ملګری و پاکستان کې ما سره ملو شو، هم عالم و چې ګپ یې لګوه ما سره، وایي ستا درسونه ښه دي خو ما خو څه غلطي به کوي نه، عوام دي مړه وي مولیان کړو ټول. اوس هر یو جینه قصه کوي راته، د عوامو نه علما جوړول دا غټ کار دی. کوم چې راغلي د علماو جوړېدو دپاره خو اسانه طریقه ده، خو ناس دغې ته دی، او تاسو سره مدرسه کې اوسیږي او جامعه کې اوسیږي او هلته پروت دی او دغه کار دی، نو هغه ته خبره خو اسان دی. خو چې یو سړی علم طرف ته مایله نه وي او ته علم ته مایله کې، دا غټ کار دی. الله دې موږ له دې توفیق راکړي، او الله دې موږ ټولو نه علما جوړ کړي، که عوام دي او که خواص دي. نو دا د مکې او د مدني خبره شو. اوس د دې نه بعد دا یو فایده بله یاده ساتئ، یا به صورت پوره مکې دا ډېر دي، یا به صورت پوره مدني دا مشتي. او کله ناکله داسې هم کېږي چې صورت مکې او بعض ایتونه پکې صحیح مدني داسې هم کېدای شي. نو بیا به داسې وایو چې دا صورت ټول مکې دی سوای د دې یو څو آیتونو نه چې دا به کوم ځای کې نازل شوي، دا به مدینه کې. نو اوس د عوامو په زړه کې دا سوال راتلی شي، او د عامو مسلمانانو په زړه کې چې دا څنګه صورت مکی دی، نو دا یو څو آیتونه څه کوي چې بیا مدینه کې نازل شو؟ نو دا هلته رالو څنګه؟ دا سوال زړه کې راځي، دا هلته څنګه رالو؟ د دې ځای نه دا هلته څنګه لاړو؟ جواب، اخرنی کال چې د رسول صلی الله علیه وسلم په دې دنیا کې و، پرون موږ خبره کړې وه کنه، جبرئیل علیه السلام قرآن والو د رسول سره څو پیری دو پیری، په دې کې ټول ترتیب برابر شو.
دا رسول سم صحابه کرام ته مخکه حدیثونه روان دي رسول سم صحابه کرام ته وی دا ایت په پلانی صورت کې ولاګوي دا ایت په پلانی صورت کې ولاګوي نو دي چې کې دي چې دې کې تعجب مکووي دغه سره کې دا سوال راځي چې سره کله دا خبره ووري چې صورت مکی ده مدنی ایتونه به کې سکے دا رسول سم ویل ته ولاګوي او په دې باندې یو مثال اگر کې مثالونه بډې دا ان شاء الله زه درسونه په مزمن کتاب ستویم لکه سورة الاعراف دا مکی سورة سوای د دې آیتنا واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر دا مدنی آیت ده نو دا درې قسمه شو یا به سورة سی تاته یا به سورة پوره سی یا به پوره مدنی یا به پوره مکی او یا به مکی بعض ایتونه مدنی او څلورم قسم یا به مدنی او بعض ایتونه به مکی دسم کېدی شي او په هغې باندې یو مثال سورة الحج سورة الحج په اصل کې مدنی سورة سوای د څلورو ایتونو نه چې شروع کېږي وما ارسلنا من قبلک من رسول او دې نه به څلور ایتونه دا څلور ایتونه دا مکی دي نو سورة مدنی ده د څلور ایتونه پکې مکی دي دسې کېدی شي بیا د هغې نه به دې مسلې ل راځو چې مکی او مدنی کې دا فرق خو مونږ ته معلوم شو چې دا د هجرت نه مخکې دا د هجرت نه بعد دی خو د دې څه خصایص دي څه خاصیت دي د مکی سورت او د مدنی نو یو څو خبرې یادې ساته مکی سورت په دې کې به غالبا موضوع هغه د توحید دي او دې طرف ته به دعوت وي چې بندګي به یوازې د چا کوئ د الله سبحانه وتعالی د رسول سم پیغمبري به پکې ثابتوي او د آخرت ورځ به پکې ثابتوي او کم خلک چې د آخرت نه منکر دي په هغو به رد کوي او د قیامت تذکره به پکې ډیره کیږي او د جنت او د جهنم تذکره به پکې ډیره کیږي او مشرکانو سره به پکې بحث مباحثې هغه ډیرې کیږي وجه څه ده ځکه چې مکه کې رسول سم دیارلس کاله تیر کړي دیارلس کاله مقابله د چا سره ده مشرکانو سره ده او هغو ته د دې خبرو ضرورت دی او د دې نه دا طریقه مې زده کوي د دعوت کله چې ته دعوت چاله ورکې کنه نو دې سړي ته ګوره چې دته د کومې خبرې ضرورت دی ګوره کله کله حدیث کې داسې راځي په رسول سم پسې یو کس راغی وي یا رسول الله غوره عمل څه دی رسول سم ته وي مونځ په خپل وخت باندې کول بل کس راغی وي یا رسول الله غوره عمل څه دی وي د الله په لار کې جهاد کول بل کس راغی یا رسول الله غوره عمل څه دی مور پلار سره ښه کول ولې دا جواب بدلیږي ټول وجه د هغې دی چې دا مخامخ کسان بدلیږي نو رسول سلام کس کس ته ګوري جواب ورکوي دا کس په منځ کې کمزور دی نو دته ووایه غوره عمل څه دی مونځ په وخت باندې کول دا کس زکات نه ورکوي دته زکات غوره عمل دا کس د مور پلار نه فرمانی کوي د مور پلار سره ښه کول ښه عمل د طریقې زده کړي د بعضو ملګرو یو دوه درې خبرې یادې کړې دي او همدغه تبلیغ او دعوت او دغه بیانۍ دې ته نه ګوري چې مخامخ سړي څه ضرورت دی او تکړه عالم او تکړه داعي او مبلغ او مقرر هغه دی چې هغه خلکو ته هغه څه بیان کړي چې خلک ورته ضرورت لري الله دې موږ هم په دغه علماو کې شمار کړي او په هغه مبلغینو کې چې هغوی خپلې معاشرې ته هر هغه څه بیانوي چې هغوی ورته ضرورت لري دا یوه خبره شو د مکی صورت دویمه خبره دا ده چې په مکی صورت کې د شریعت عام بنیادونه او اصول بیانی عام بنیادونه مونځ کوي خو د مونځ تفصیل هغه داسې نه دی څنګه چې په مدینه کې دی خو عام بنیاد کې ښودی شو مونځ کوي عام بنیاد زکات ورکوي تفصیل کوم ځای کې بیان شو هغه مدینه کې دی خو دغه شان اوچت اخلاق چې د هغې د لاسه معاشره جوړیږي دا په مکه کې ښویې شوي ولځکه چې د اوس نه معاشره جوړیږي لګیا د صحابه کرام ډیریږي ډیری او د مشرکانو چې کوم بد اخلاق دی په هغې باندې رد کول لکه هغوی به قتل و قتال ډیر کو په ناحق د یتیم مال به یې خوړو لوڼه به یې ژوندي ښخولې داسې نور عادات و په دې باندې رد دا مکی صورتونو کې ډیری دریمه خبره مکی صورتونو کې دی چې د تیر شو امتونو واقعې پکې ډیرې بیانېږي هغوی کې دوه خبرې دي یوه دې لپاره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له تسلی ورکوي چې ته مخه پکې ګستانه مخکې خلکو سره هم داسې شوي دویمه خبره
اے د مکی مشرکانو کتا سو په خپل حال باندې یین او الله باندې سي تبا کې لکه څنګه چې تیر شي قومونه تبا شي. سلورمه خبره مکی سورتونو کې دای چې آیتونه لندي یعنی تاسو کولاو کې د جزء عامه او د کې وګوري اخرې د سمو سپاره د غالبون سورتونو مکی دي او د ټول آیتونه لندي. القارعه ما القارعه الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر والتين والزيتون وطور سينين او دي سيزه او دي خبرت زورتني شي زي مخامخ دشمن ستا خبرت د سر غوګني دي او چي تو دي خبري شروع کي بقبول کو غوګني نه دبل فائدې از دکره دعوت ته پار د یو نیم سره دوم روګه تخري شروع کي یو بي دي نه انسان ته چې دغه سر د دين سره تعلق نشته ناغستغه پینځه منټه خبره نه وری ته یو غنټه خبرې کې دته پینځه منټه خبره وکړه نن دې لګ عادت شو سوای لګ ډیر کبلوز لګ ډیر کبلوز ډیر کا بیا ته تفصیلی خبرې کو په دې ورسې دی کنه به دغه نه بدل زو مدنی صورتونو له مدنی صورتونو کوم یو صدور خبرې خاص دي. اولنی خبره پای کې ده چې د عبادت او تفصیل به کې بیانې احکام به کې تفصیلا بیانې ولی ځکه چې دلته مخامخ څوک دي غالبا څوک دي مسلمانان دي هغه ته ضرورت ته چې هغه ته احکام بیان کړي عبادت ته بیان کړي د میراث مسلې ته بیان کړي د کورنۍ مسائل او دغه حل د بچا او دغه لاندې چې کوم خلک دي د دوی د یو بل سره تعلقات د جهاد مسلې ځکه چې جهاد حکم د په مدینه کې شوی نو دا په مدني صورتونو کې تاسو ته ملاوي. دویمه خبره په مدني صورتونو کې د اهل کتابو سره بحث مباحثه ډېری ولې ځکه چې مدینه کې څوک اوسیږي یهود دي او دغه شان نصارا اغم اهل کتاب دي ناغوی به خبرې کولې هغوی به خپله یو دعوه لرله او په مکي صورتونو کې د اهل کتابو دومره تذکیره نه وي. دریمه خبره په مدني صورتونو کې د منافقانو تذکیره ډېره کیږي دغه وجه دا چې منافقان به کوم ځای کې پیدا شوي دي مدینه کې په مکه کې منافقت ضرورت نه و ځکه چې عام خلک هغه مشرکان دي او زور د مشرکانو دی نو منافقت ته ضرورت نشته خو په مدینه کې زور د مسلمانانو دی او عام خلک مسلمانان دي نو ضرورت ته منافقت ته ته وسلې ځان پټي نو ځکه منافقان هلته پیدا شو نو منافقانو تذکره ده په مدني صورتونو کې کی سلورمه خبره مدنی صورتونو آیتونه هغه وګدو وګدای آیتونه بلکې دومره وګدای آیتونه پکې دي چې په سورۃ البقره کې براشي کله ژوندې وساتلو یو آیت یو مخته یو آیت پوره یو مخته ورګي مخامخ مسلمانان دی هغه دا خبر یوري هغه ته شوق ته لسم چې تاسو نه سید الله کلام ته نو تاسو شوق دې الله دا کلام سره لکه دا خبر یو کدي چې تاسو تنګي کنه تنګي نه تنګي دغه ځا خون سړی ته ملاوي شي او پر الله سبحانه وتعالى مې شمنګ دې قصو مجالس سره په وست ساتي الله سبحانه وتعالى موږ له مرګم په هغه حل کې راولي چې د دین په یو خدمت کې لګیا یو نکه څوک دنه ته پوښو کې چې مکی او مدنی تعریف هغه مخ کې بیان شو او تاسو ته ویلو کې تاسو ته یادي اولنی درس کې به دویم کې چې بازو ملګرو لږه زمات طرف نه زه هدیه ورکوم تفسیر په پښتو جواب کی دا به واته خاص ولګرو لږه ورکوم دا غوړم د ته پوس کوم چې زه وځل لک تکړه دي نو به سید له هدیه واره بازو ملګرو به خبره ورېدل او مباشر درسونه چلی د بهر نه میسج کو یو به مال وي مې له موږ توفیق راکې چې دا والو به ټول پښتنو تقسیم کو خدا دې دې لپاره چې انسان کې جذبه راشي طالب علم کې او شوق یې داغه الله سبحانه وتعالى دې یو ټول د شوق خډیر کې دا غینه به بیا راځو د سورتون دي نمونه له سورۃ الفاتحه سورۃ البقره آل عمران النساء المائده الانعام الاعراف الانفال التوبه يونس هود يوسف او به دې سيزه د دې صورتونو نمونه دي. سوال په ځړه کې درځي چې دا
سورتونو دا نمونه چا یخودی دی دا رسول الله سلام یخودی دی کنه صحابه کرامو یخودی دی نو دا علماء بمنس که پا دی خبر من اختلاف ته بعض علماء داوی چی دی بعضو سورتونو نمونه اغا رسول الله سلام بخپل یخودی دی اغا پا صحیح حدیثونو که ثابت تی لکه سورت الفاتحه البقره العمران الكهف او دیسی نور سورتونه او دا باقی سورتونه دیل نمونه صحابه کرامو یخودی دی او بعض علماء داوی بلکه اکثر علماء داوی جمهور العلماء چی دا قرآن دا سورتونه دا نمونه دا طول توقیفی دی دا رسول صلی اللہ طرف ندی او زمان خپل زانی زلپ دیبانی مطمئن دی چی دا سورتونه دا نمونه دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طرف نتوقیفی دی دا غی خودی دی او دا سورت دا نم چی دا دا اغا موزون اغسته کی گی چی اغا پا دی سورت کی گی لکه سورت البقره تا سورت البقره ولی ہوئی دا غوا باس پکی دی دا پکی ناشنا باس تی لکه یو بیا آل عمران تا العمران پا دیوزی که چی دا عمران دا خاندان تذکیره پا کی شویر سورت النساء دا خز و احکام پا کی بین شوی سورت المائده دا دسترخان اغا تذکیره پا کی شویر عیسی علیہ السلام پا اوخ کی سورت الانعام دا اغا سارو تذکیره پا کی شویر چی اغا مشرکینو پا زنبانی حرام کلیو دا خپل ترپنا اعراف کی دا اعراف والا تذکیره دا جنت و دا جهنم پا منز کی انفال کی دا غنیمتونو تذکیره دا پا سورت التوبه که دا اغا دری کسانو قصه دا چه اللہ و لطوبه قبول کرده و نو دیشی بیازا خوب دا فائده دا ساتی چی کلا نا کلا دا سورت یو نومی دا پورا سورت یو نومی او دا دیر دی او کلا دا یو سورت دمونه لکه سورت البقره دیتا سورت البقره موی دیتا فستات القرآن موی او دا غشان لکه سورة النحل دیتا سورة النعم هم وی او کلنا کل یو سورتی دا غی دری نمونی او کلنا کل یو سورتی دا غی دیر نمونی او باقی من خمی سال انشاءاللہ روان دی سورة الفاتحہ دا سورة الفاتحہ بعض علماء تقریبا سر پاس شل نمون شمار لی سر پاس شل نمون او دا نمون اگوی دا حدیثون نراویستی دی رسول صلی اللہ تذکیر کلی دا غی نراغستی یو دا فائده دا ساته دا غینا بعد رازو بیا دا آیتونو دا مسئلی را چی دا آیتونو چی با دی قرآن کی دی دا ترتیب صحابه کرامو ورکڑه دی کنه دا ترتیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواله نو پا دی کم دا علماء دو اقوال مضبوط خبر دا دا دلائل پرناکی چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ترتیب خوالے او باغی بانی دلائل لی اولینے دلیل باغی بانی آغا حدیث تا چی امام احمد بن حنبل رحم اللہ را وڑے او باغی کی در ازی عثمان بن عبی العاص رضی اللہ عنہ ویوی کنتو عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم جالسا اذ شخص ببصره ثم صوبه حتی کادا ان یلزقه بالارض قال ثم شخص ببصره رسول صلی اللہ علیہ وسلم استرگی برکلی اسمان طرف تو بے دم را کتکلی چھے دی زمکی تے سمی نیج دیکھ بے استرگی اوچھے دیکھ بے وی اتانی جبریل جبریل بما پسیر آگلا فأمرنی ان اضع هذه الآية بهذا الموضع من هذه السورة او ما تیوی چھے دا آیت دا پلانی سورت پا پلانی زیکی والا گوا و دا خسیر روایت نا دین ثابت شو چھے آیتونو دا ترتیب دا سدے دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تر او بلده چه صحابه کرامو چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نسنگ وریدلی ده ما غشانی لکلی سنگ چه وریدلی ده آغشانی لکلی بیده دی سر دا مسئله تعلق ساتی چه دا سورتون چی دی سورت الفاتحه بیا بقره عمران و دیس دا ترتیب چه ورکلی نو دیکیم صحیح خبر دا چه دا ترتیب هم توقیفی ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ترتیب خوالے صحابہ کرامت او شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ اگر دیر ناشنا خبر رکھے
وی کمن دا وی چې دغه وخت پوری عثمان بن عفان رضی الله عنه کله د قران را جمع کو پرومه تذکره کړو تاسو ته دغه وخت پوری د سورتونه ترتیب موږ مخ کې ورسته وزه کوم علما چې وی چې لکه د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه نه نو کله چې هغه را جمع کړو ټول امت په اجماع شو او د امت د اجماع خلاف کول هغه ناروا دی نو اجماع منل ته الله او د الله رسول ویلي نو بیا دم توقیفي شوی نو صحیح خبره ده شو چې ترتیب د سورتونو د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه ترتیب د آیتونو د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه دی نمونه د سورتونو د رسول صلی الله علیه وسلم د طرف نه دی والعلم عند الله بیا دغې نه بعد مخکې دې نه چې موږ سورة الفاتحه شروع کړو د قرآن یو څو نمونه چې د قرآن د عظمت زموږ په زړونو کې خډیر شي په اصل کې د قرآن ټکی چې دی دما مدخکاري چې ما په اونۍ درس کې دا مسله بیان کړې وه د قرآن چې دی نو د قرأ یقرو دین اغستی شوی دی او د په عربي کې دې مطلب دی جمع کول او لوستل کار معنی ولو کې جمع کول او لوستل لوستل خو واضح دی چې خلک یې لولي جمع کول په دې کې ډېرې خبرې جمع شوې دي ځکه دې ته قرآن ویلی کېږي نو د دې ډېر زیات نمونه دي او د هر شي چې نمونه زیات شي دلیل په دې باندې چې دغه د چا چې نمونه ډېر دي دا اوچت مرتبه والی نو دا عظیم کتاب دی کتاب نمونه هم ډېر زیات دي بعض علماو شپږ شل نمونه دي قرآن ذکر کړي شپږ شل نمونه او زه به ته پکې انشاءالله یو څو ذکر کړم یو نوم د دې قرآن دی الکتاب الله سبحانه وتعالی په سورة یوسف کې سوی تلك آیات الكتاب المبین دا آیتونه د دغه کتاب دی نو الکتاب قرآن ته الکتاب وی دویم نوم القرآن دا مشهور نوم دی القرآن سورة الإسراء سورة بني إسرائيل كاللوي إن هذا القرآن دريم نم دديده كلام الله خبري دا چا دا الله فسورة التوبة كاللوي فأجره حتى يسمع كلام الله كلام الله خبر إلى الله سلورم نم دديدي الروح وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا بسورة الشورى كلا لا خبر كلي بينزم نم التنزيل بسورة الشعراء كلا وي وإنه لتنزيل رب العالمين شبقم نم دا قرآن الأمر الأمر وسورة الطلاق كاللوي ذلك أمر الله ومن القرآن القول وسورة القصص كاللوي ولقد وصلنا لهم القول أتم من القرآن الوحي وسورة الأنبياء كاللوي إنما أنذركم بالوحي نهمنم بعض ديت النمونه وبعض التصفات الكريم وسورة الواقع كاللوي إنه لقرآن كريم كريم كتاب ده وكريم كتاب بدي زي كذي كريم ذات تطرفنا له لسمنم المجيد بل هو قرآن مجيد وسورة البروج أو يولسمنم العزيز إذا تمن كتاب إنه لكتاب عزيز وسورة فصلت كلا لا خبر كلي دوست أو ما ده يوشينا أشنا خبره وريدا وإذا علي رضا تذكره بقرآن كشتي فكم زي كده وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم ويلا ويجي زمن سرا پلوح محفوظ کی دا دغا علی تذکرشتی چاگا حکیم دے و پوہ ہے
د عوامو د اکثر موږ مسله بیانو یره یا مولیانو هم دلایل بیانین وسوک نو دلیل خو چې څه دلیل یې کنه نو که اوس ته د عوامو ته دیسې یو مولا راغی چې هغه ته ده ووایي چې دا د علي رضی الله عنه تذکره ده نه مني ځکه چې نور خو هغه په څه قصه نه دی پوه او ظاهره کې به ورته داسې ښکاري وانه فی ام الکتاب لدینا لعلی نو دا بس دوی به ورته بیا لاندې وایي سبحان الله وګوره علي رضی الله عنه ثابت کړو د کوم ځي نه هغه ثابت کړو د قرآن نه موږ چې کله سبق وایي جامعه کې زما سره یو ملګری و هغه بدو او ښه سور بدو نو هغه به سبق نه وي دا تسبیح به ورسره لاس کې وي دا خپل به خپه اچول و هغه تیز آواز کې دوی هغه اسکار وایي هغه به یې ویلېږي په ټکې هم نه پوهېدو خو قدرتي خبره پاس کېدو باسي نو تفسیر درس ته موږ ناست نو هغه سورت یوسف کې موږ لګیا وو نو هغه شیخ یکدم سوال وکړو د یوسف علیه السلام د یې ورور څه نوم دی کشر کوم چې د هغه خپل ورور وي هغه لاس اوچت کړو وي زه یې ویم هغه وایي نکتل شیخ ورته وایي په دې دلیل څه دی ته وایي نکتل ویلی نه چې ارسل معنا اخانا نکتل ولیږه موږ سره ورور زمونږه نکتل انا قلت نکتل مطلب دی چې ولیږه ورور زمونږ سره چې پیمانه هلته موږ له پوره راکي او د هغه ځینه موږ غله راوړو او د دې نکتل ټکي نه څه جوړ کړو دی د هغه ورور نوم شو هسې سوچ ډېر لکه دغه کړی دی ارسل معنا اخانا نکتل نو بس ټول په خندا شو نو چې په خندا شو بیا غوسه شو وي وایي تاسو سړی دلیل بیانې خبره بیانې تاسو خاندې نو دا بعض خلک داسې لګیږي وانه فی ام الکتاب لدینا لعلی او دا علي رضی الله عنه دی نو دلته تذکره د قرآن کېږي چې دا قرآن اوچت کتاب دی علي اوچت ته وایي حکیم حکمتونو والا دی دا څو نومونه ما ذکر کړو دولس دیارلسم نوم الصدق رشتيني خبري سورة الزمر كاللوي والذي جاء بالصدق سؤال لسم نوم الحق إنه لحق اليقين إن هذا له القصص الحق باللسم نوم المبارك بسورة الصاد كاللوي كتاب أنزلناه إليك مبارك بركتنا ولا كتابته څوک چې د قرآن سره تعلق ساتي الله به کې برکت اچي الله یې په ژوند کې برکت اچي تاسو بلدي اکثر د علماء اتیا کالو لس کم سل کالو او بیا هم ذهن برابري خبرې برابر کړي او د عام کسان چې دي سي شپېتو یا ته ورسېدی ګډوډ شي نو دا د قرآن او د علم برکت دی د حدیثو برکت دی او خصوصا د حدیث چې دی د دې درس انسان مخ تازهي ځکه چې دعا ورته چا کړې ده رسول الله سلام کړې ده چې الله دې نضر الله الله دې دغه سړي مختر او تازه ساتي چې زما خبرې زده کوي به خلکو ته بیانې نو دا دعا د رسول الله طرف نه ده نو د حدیث سره چې تعلق ساتي دغه مخ صحیح تر او تازه ځکه یو عالم دا خبره کړې ده وي اهل الحديث طويله اعمارهم وإذا أهل الحديث أكثر أمورنا وكدي الله ولا توفيق وركي لدين خزمتك ووجوههم بدعاء النبي منضرة أو ما خونا دا غوي دا رسول صلى الله عليه وسلم دعاء دا لاسا سي أغر وخاني يوتر وتازي الله سبحانه وتعالى بقى منغا مش مارك بنزلس شبالا سمنهم دي العجب العجب اغه کتاب چې بده کې عجيبه خبرې ان سمعنا قرانا عجبا ولا سمنم العلم سبحان الله دي قران نم علم دي ها نجوسي وسره علم کې قران پرې خو دی رسول قام قال علم دي پرې خو دی ټول ولين اتبعت اهواءهم بعد الذي جاءك من العلم سوره الرعد كالله اتلسم نم الهدى
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هداية كتاب دي نلسم نم الرحمة رحمة لله تربنا هدى ورحمة للمحسنين بسورة لقمان كاللاوي شلم نم ده قرآن الذكر نسيهت وهذا ذكر مبارك أنزلنا سورة الأنبياء يشتم نم الموعظة بسورة الإمران كاللاوي هذا بيان للناس وهدى وموعظة دو يشتم نم الشفاء بدي قرآن كالشفاء برتده دزلونه أو دبدنونه اللوي وننزل من القرآن ما هو شفاء سورة بني إسرائيل دير اشتمنهم التذكرة سورة المدثر كاللوي كلا إنه تذكرة سدير اشتمنهم المبين خكار كتاب وازها كتاب تلك آيات الكتاب المبين سورة يوسف كاللوي بينزي اشتمنهم البلاغ يعني يتبلغ خبري إن في في هذا بلاغا لقوم عابدين سورة الأنبياء كاللاوي أو ده تبليغ نسابهم ده تبليغ نساب سي شيء ده قرآن وحديث يسألوا إذا تبليغكم مات نسابه خا هو موت إيه زورت نشي قرآن وحديث ده تبليغ نساب بيانا وي سو شو ده خابينزيش شباك اشتمنهم البشير أو ده شان النذير الله سبحانه وتعالى بالقرآن كي بشيرا ونذيرا فأعرض وسورة فصلت كده آيات ويشتمنم البصائر لا رخودنك خبري هذا بصائر للناس وسورة الجاثية كي الله أتشتمنم البيان هذا بيان للناس يوكم دير شمنم النور رانا سيدة يو كم درشم سيدة ها سيدة يو كم درشم نم أغنور وأنزلنا إليكم نورا مبينا سورة النساء درشم نم الحديث الحديث لدي خلق بمجمع داية تراس كي تاو سويت من أهل الحديث تاسو قرآن نمني القرآن تم حديث ولكي حديثون تم حديث ولكي والله سبحانه وتعالى بسورة الزمر كوي الله نزل أحسن الحديث القرآن تم حديث ولكي نور ويكو بسلي بينزب نور ذكر كذا يو ديرشم حكمة أو حكم نتمنى يوشان دي حكمة وحكم وكذلك أنزلناه حكما عربيا وبلزك الله حكمة بالغة واذكرنا ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة فدودرشم الصراط المستقيم نيغلار وأن هذا صراطي مستقيمة دردرشم نم الفصل فسلكونك خبري إنه لقول فصل وما هو بالهزل سورة الطارق سلور دير شمنم النعمة نعمة دليل دليل تبريدك بيانك دليل الدليل زي إن شاء الله بدي أقول جمانك وخطا نعمة تدوم أشي تيم دل درك هم نشيرا ويشتي دوم أشي تيم چې د قرآن نه دا راوباسي چې په کوم ځای کې دا راغلي چې دا قرآن ته نعمت ویلی کی که ویې وایم دلیل د دې چې قرآن نعمت دی په سورة الضحا کې دی وأما بنعمة ربك فحدث عبدالله بن عباس ویې وایي دلته نعمت مطلب دی قرآن الله خپل پیغمبر ته ویي چې دا قرآن بیانوا وأما بنعمة ربك فحدث دا لږ ژوره خبره نو ځکه ما تاسو ته ویي چې دوه میاشتو کې هم نشی راویستی پنځه دیرشم او دا به آخرنی کو اگر که نومونه ما تاسو ته ویي چې بعضو علماو د شپږ شلو نه هم زیات ذکر کړي البرهان دلیل قد جاءكم برهان من ربكم او څنګه به دا برهان او دلیل نه چې دا کفر او کافران او شرک او مشرکان ټول
عجز شوی دی دی قرآن پا مخی نداد قرآن باز نمونه ورسی دی بکنه خدا دین بعد رزو سورة الفاتحه له اکثر ملگری بودی شوق کی چی کلا بدا شروع کی بازوی تفسیر نو تفسیر سر دا طول خبری تعلق ساتی دا طول خبری دا تفسیر سر تعلق ساتی پا قرآن کریم کی اولنی سورت اغا سورت الفاتحه ہے چه قرآن سنگ کلاو کی نظر بودی پا یو سورت پرویزی واقعی تسوئی سورت الفاتحه دادی تلاوت او ترجمه کوم لفظی بیا با انشاءاللہ دیا تفصیل بینو اعوذ باللہ پناوالم پالا پوری من الشیطان الرجیم دا شیطان رتلی شوینا بسم اللہ پا امداد دا نم دا اللہ سر شوروکوم الرحمن چعام مہربان دے الرحیم خاص رحم کون کے دے الحمدللہ طول صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی رب العالمین چپالن کے دا طول عالم دے الرحمن عام مہربان دے الرحیم خاص رحم کون کے دے مالک یوم الدین واکدار دور زید جزا دے ایاک نعبد خاص رحم دگی کومنگا و ایاک نستعین او خاص تانم رست غوارو اہدین الصراط المستقیم اخی من تلارا نیغا صراط الذین انعمت علیہم لار داغ کسانو چی نعمت بکڑے دیتا غیر المغضوب علیہم ناغ کسان چی غزب کڑے شوے دے پا غیبانی وَلَطَّالِّينَ او نگم راہن دا سورة الفاتحہ تلاوت او لفظی ترجمہ سورة الفاتحہ و بارکی خبری دا خوڑی روک دی خوئی اصوبتی نن بیان کو انشاءاللہ باقی و بیا سوا بیانو اللہ بتوفیق سر اول دا تفضائل بیانو ما دا دی سورت چلا سمر غور سورت استاسو پزلکی با دی سورت سر دا دا امین خزیاتش او دا خبر ایده ساتهی چه قرآن سنگ کولاو که سور فاتحه دا پا دی بسی کم سورت ده سورت البقره پا طول قرآن که اوگد سورت بیال عمران اوگد سورت سورت النساء اوگد سورت المائده اوگد سورت الانعام عراف توبان فال هود یونس دا طول اوگد سورتونه نو چه دا سور فاتحه اگر دیر شما سپارے کہے انہوں برابر بنو یہ چلتے ہم سورتوں نے سری لن لن تھی اولی پا دیا اولی کی دا لن سورت رائزی او بیا غٹ سورتوں نے شروع کی الجواب اگر دے دلاس چیتا دا قرآن کر کولاو کے تفسیری ہوئے یا تلاوت کے یا یادے یا ازدکے نو پا اولی کی چیتا لن سورت ہوئے نی نو پشوخ کی بشی قرآن تا لکا کل چی منگ وارو او مدرسی تا بطلو قرآن یادولو لہ نو قاری سے برا تا قرآن شروع کرو دا سورة الناس نا نو دا سورة الناس پا آغا وقت کی پا دو دری ورزو کی
به من ختمه و دری ورزی و بدی لگی دی یعنی نیم بیراتوی به نیم بلا ورز یا به پا دری ویسو کی تقسیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس و ده آیات بیا آیت دو او بیا آیت دو او چی ده صورت به من ختم گو کم خوشحالی با زکر چی منگا ورز صورت ختم کو نشوق بسی شو خلیر شو صورت ختم شو بیا با صورت الفلق تواولیو اغم لنده او خطو خواه خواه من دو صورتون ایت کرده چا با تا پوسو گو تا سمر قرآن ایت کرده منگو تا صورتون عدد وی ما دری صورت ایت کرده ما صلور ایت کرده حکم شورو دا صورت البقره نوک سترگ با دی روزی چی کلا با دا صورت ختمی نزلده سه شو لک مور شو دا با کلا ختمی یا سستی دا با کراله کلا جیتا دا صورت وینه صور فاتحه ادا خلن صورت تفسیر منگوی صور فاتحه ختم کرده ستا شو خدیر پیدا شو منگ پا تفسیر کی لیایو او پا تفسیر کی منگ صورت الفاتحه ختم کرده دا اللہ سعاد اللہ پا هر کار کی حکمتی وزا منگ دا دوره دم انشاءاللہ دیده پارا چی دی که منگ حکمتو نبینو دا صورت الفاتحه دیر فضائل لی اولا نی فضیلت او دا طولو نغت فضیلت پا اسلام کی دویم رکن کم یو دے پا اسلام کی دویم رکن کم یو دے موز او دا منز پا ارکانو کی یو رکن دا سور فاتحہ دا دا دین بغیر موز نکی دے طول لغت فضیلت پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا عباد ابن الصامت رضی اللہ عنہ روایت تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحة الكتاب دا غسلی موز نکی دا غسلی طول بکر آگلی چا غی سور فاتحہ وانو کا غی امام دے کا غی مقتدی دے کا غی وازی موسکی و دی مسئلی تفصیل برایش انشاءاللہ پا سورة العراف پا آخر اکی و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له التا بخط تفصیل لازی انشاءاللہ او باز خلق دلتا عقلی خبری بیانی چی امام مخ کی شوئے دے اغلی گیا دے یو کس ما تویوی ما کساس دا خبر ذکر کردے ہو پا دی سورہ فاتحہ ما سر باس کو چینا مختلی دا پارشتی ہو کنا ناغ دا ما تبی ما تسا دلائلو خوایا وی کل چی منگا بس تو خیجو دے دلیل شورو کو نو بس تسوڑ رہے وران ناسی یو نو دا طول خلق شاہ تا غیری نیسی اس کا ہر سڑے سوک پا کلچ ہم لوئی سوک پا گیر ہم لوئی سوک پا بریک ہم لوئی سوک پا آرن ہم لوئی دا گاڑے مخیطنی شیط لے ہو ڈریوری مخراب کو گاڑے مخراب کو او منزل تمون رسی نموتی میں دلیل خود دیتا ہو جی قال اللہ و قال رسول تا دلیلو کی گاڑو تو آوڑی دی خوز سید ستا دی دلیل جواب آغا داری چی کلا دا ڈریور دی گاڑی تا اوخی جی دی بستا نو آگے اشتارٹ کی دیسی دکن روی او اشتارٹی کی نو میں تسل پچا بھائی کی گوتی ویتیم اشتارٹی را اشتارٹی وی سنگا پوانشو نو میں اللہ اکبر آغمو ویتیمو اللہ اکبر نو گاڑی خوبی پورا آگے تا پریدی چا آگے اشتارٹی تا بکسل گوتی ہوئی بیا گاڑی لاروان شوی نیدے چی تب یہ پٹھے بانی ہم لوگو علیہ سبحانک اللہ امیدی ہوئی لکھ سفر برابر ہوئی شوزہ کی سورہ فاتحہ ہوئی پا دیزی گیا تا سب ڈریور یاد دے جی پرید جی گاڑے خراب نیشی بیا ریتی گاڑے رواغ سبرو کوکی بیا ری پی ہم لوگو علیہ سبحان رب العظیم کی بیا ری پی ہم لوگو علیہ پتا کی آخری چی بری کی وہ گاڑے ودرو بھائی کی دی پی ہم لوگو علیہ سلام تام وگر زو سلام علیکم دی ہوئی ولی دیزی کی ولی دا امام نپری دی حرست دخو عقلی خبری او دا خبر الحمدللہ منگا دین پا دا غی اعتباری کوا دی خبری منگ زمواریو دا اللہ پا مخ کی چی دیسی صحیح حدیث نشتی دا حدیثونو پا زخیرہ کی چی پا غی کی دائی چی مقتدی و پا امام پا زشاعت سور فاتحہ نوائی نو دا یو فضیلت شو دویم فضیلت دا غور سورت تے پا قرآن کی
افضل سوره في القران. امام ترمذي رحمه الله روايه روي ده ابو هريره رضي الله عنه دي روايه وكيد الناشنا روايه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لابي بن كعب، رسول الله ابي بن كعب توي، اتحب ان اعلمك سوره لم ينزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها. رسول الله أبي توي أبي يوديش السورة ده توا نخيمة شي نبا توراة كي نبا إنجيل كي نبا زبور كي نبا فرقان كي ناغي بشان سورة شتي. أوتي نعم يا رسول الله. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم تويتا بمانزكي سوي أغوه فقرأ أم القرآن نسورة فاتحة يا رسول الله من داوي رسول صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده باغ رب من قسمي جاء بلاسكي جزا ما ساد ما أنزلت في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها. توراة زبور إنجيل فقال يو اسماني كتاب كده بجان سورة نشتي نده دوين فزيلت شو غور السورة بقرآن كي درين فزيلت ديت السبع المثاني الله وتويلي سورة الحجر كاللوي ولقد آتيناك سبعا من المثاني اللوي ما آغا وآيتون التالة در كريد يا پیغمبر چاق بار بار ويلكي في رواية كدار عزيز امام بخاري رحمه الله روله ديت غوكي رسول صلى الله عليه وسلم يو صحابي تويل أعلمنك سورة هي أعظم السور في القرآن قبل أن تخرج من المسجد. ورسول صلى الله عليه وسلم صحابي تويل جد جمات نوتون مخك بزتات يو سورة خيم تغبد يطول القرآن كعظيم سورة. وده الرسول صلى الله عليه وسلم ناشنا طريقه وده غزيك يوتنخو ويكلبته خيمة جمات نوتو وخكيته خيم دیسر شوق پیدا کی طالب علم جناب قوم انسر بیا پا انتظار ناسی حکمت پا دعوت کرنے ناشنا خبر ہے دی پا شوق کرنے دعوت دی جماعت نم نوزی نو فائدہ دو شو چی ذکر وزکار بکی قرآن تلاوت بکی وقت تیر شو با جماعت کی وی ثم آخذ بیدی بیزم اللہ سونی دا رسول سم طریقہ وا چی چاہتا ہے مسئلہ خود اللہ سب اولا نیو یا بولا پا اگل آسی خودو او دا دی سر دا طالب علم شوق خدیر شی دا مسئلی سر بلا دا چی دا غد توجو دا دی مسئلی نناوری لیکن جوستا دیو شاگر اللہ سر اونی سے وصر خبر ہے کہ ناغبل ترتنی شی کتی بلا دا رسول سم طریقہ داو چی کسی شی بشمارو ناغبی و تا با گوتا شمارو لیکن دا گوتا بولا نیولی و یو خبر داشو دوی ما خبر داشو دری ما خبر داشو دا رسول سم طریقہ واس ثم أخذ بيدي فلما أراد أن يخرج بكلت وتوب وموتيت ألم تقل لو علمنك سورة هي أعظم السور في القرآن يا رسول التأويل في سورة عظيم سورة خيام رسول مخاخا الحمد لله رب العالمين ديك نوي هي السبع المثاني والقرآن العظيم سلورا فزيلت بدي سورة فاتح حكي دا اللہ حمد او سنگان بشیوی او دا غین بعد بیا دعا گوختے شوی دا او دا فائدہ با انشاءاللہ دا سورت پا دی مزیر عزیر دعا گوختو طریق حمد دارے چاہو اللہ اللہ حمدون او سنگانی و بیا سکوا دعا گوار از امون دا خلق چی دا پختانی چی دعا گانی گوار منزن بعد نا دا فرض منزن بعد بس لسون بیدا شنی ہو لی او یو تا بگوری که تا دیس روان شو تا تا بگی دیس سروالی شو تا تا بگوری دری و رزی مخ کی یا سلور رزی مخ کی نشنا خبر ما اولی دا او زوتا سخ حیران شو دلتا نجدی یو دکان والا دی جومات سر او دکان دیتا نخیم چی دا سده جا کس تاستا نوالیمی دلتا نجدی دا بلکل ناغی دلتا منزل رزی او دا منزل بعد سلام لگر زیدل نہیں ہوگا مندکری کے گرائے کرش نالتا خزمو خلق
دعاء لازم کړی دا دعاء بیا صحیح نه وای نو ما چې سلام ورته زما کارو نو زه وختي ووتم دې محراب نه چې زه ووتم هغه په دې بل دروازه باندې راووته نو په دې لاره کې ولا اله الا الله اسمان ته ګوري ولا سینه ولي به مخ نه راواچو په لاره کې خو په لاره کې به سړی که دعا غواړي ده په چې په دې سینه خشوع او ځي الله ده غسلی لگ عجزی و گیر لگ وجاری لگ زن غریب خکاری که الله تا لگ حمدونه و سناگانی و خب اطمینه و سکون سا دیوست پلا رکه ولال ما بخفل سرگو پلا رکه ولال رس اسمان تا گوری شو و چیزا پا مخ تیره دم جو دا بگی دوی مشکل شو بی زرز اللہ سون را را کرو بس پا دی مخ رواد شو بی ایس رواد شو نو دعا دب داری چی اول حمدونه سناگانی بیا دعا پینزم فضیلت چی دا دیر لن صورت تے او دا توحید دری اقسام پا کرا غلی دی تفصیل بتا انشاءاللہ سبا کم دا توحید دا توحید ربوبیت توحید علوہیت توحید اسماء و صفات طول توحید ازدکی گوری دی سور فاتحی نخا طول توحید ازدکی شپگم فضیلت پا دی کی شفا دا زلونو دا پارا دا اغا بیماریانو دا پارا چاگا معنوی بیماریانی دی معنوی بیماری ستا ہوئی لکه گناونو که اخته که ده منافقت کفر والعیاذ بالله شک او دیس نوری مسئله اوام فضیلت پا دی که شفا ده بدنونو ده پارم ده لکه تا بیمار شوی پزان دی سور فاتحوی اللہ بدل شفا درک معروف حدیث تا ابو سعید خودی رضا ما بار بار بیان کرده تو سیاد ده کنه اچی سکسان لارو صحابه کرام پا یو علاقه بانی تیری دو اگو تیز منگا مشر دیسه شی ولی تک ور کرده که تاسو بیدم واچو ناغو لی ملمستیا نو کرده و توی سیده منگو بیدم واچو خود داره چی منگ لبا دی بیزو گردو ندوم دوم را راکوی کده خشو وی سید سور فاتحه پیو اغیو صحابی اللہ ولی شفا ور کرده دی بیزی گرد روانی کرده نبیا پا لاره که دوی چی دا وقت پر اولا سمولی چی سو پوری در رسول دا بیزی کردی دا منگوی لاس و لمر لی چی دا بگوی جایزی ہو کردی رسول سمی جایز دی و زمان آغا عیسی بکی مراکی زمان آغا عیسی بکی راکی اب بل رسول سمی صحابی توی تا تسنگ پتاو لگی چی بدی کی شفاعت دا دی خلکو اسی شوق تا چی پا مولا پسی نہیں تلی پا دمگر پسی نزرہ نمتمین کی جی کل اک دم ربانی واچی اسان طریقه ده دم ده چه ورده سور فاتحه ده و پیری و ویا پا دغزی چوف که تو گوره چه اللہ شفا در که و کنه امام ابن القیم رحمه الله یو کتاب ده مدارج السالکین مدارج السالکین پا غی که اغوی وی کلنا کلبا پا ما بانی دیسی دردون رالو وی زبا مککی وما چی زبا لقیده نشوما نو داریک پا من سور فاتحه ہوئی او پا آغا زیبا می لاس راک کو پا لاس کو می چوف کو بیان پا آغا زیبا نی راک کو کم زی کی چی کم زیبا نی چی با تکلیف ہوئی اللہ و مالا شفا راک او یا با ما دا زمزم و برا واغستی او سور فاتحه ہوئی ہوئی پا آغیبا می چوف کو او بیان ما آغا بوس کلی اللہ بوئی مالا شفا راک بلکہ دیسی ہوئی وی ما چرتا دا دی صورت پشان چی پا دی کسنگ اللہ شفا چولی دا ہم پا بل صورت کی نزید ریوئی او ذکر پر زاد المعاد کی امام القیم رحم اللہ ناشنا خبر کی وی دا سور فاتحہ ندہ دا دی قرآن مور دا الشفاء التام پا دی کی پورا شفاء دا دا رقیہ دا دمم دے دی دلہ سوی سڑے مالدارکی ہم دیر ساتھ گور دی کی دا وی پا دیزن پوکو اللہ با دی مالدارک کامیابی پی اللہ ورکی ذہن وی دی سر تیزی سوچ سور فاتحہ دی روی اللہ ذہن تیزے غمون سوچونا و فکرونا ختمی یہ دی دراس اتم فضیلت او دان اشنا فضیلت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ وی وی بسی مسلم کی دا روایت بینما جبریل قائدون عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام ناسو لچا پخوا کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پخوا کی سمع نقيضا من فوقه شهوازي وارس الشغارة غنتك وارس دبرينا
نو برې وکړو د اسمان طرف ته، چې کله د اسمان طرف ته وکړو نو رسول سم ته وی هذا باب من السماء، د اسمان یو دروازه کولو شو د چغار هغه وکړو، او دا چې ته مخکې نه د کولو شو اول پیر دغه دروازه کولو شو، او دا غیبن یو ملک را کوشو د ملائکونو یو ملک چې دا ملکوم چې د ځمکه ته نه را کوشه اول پر را کوشه دې وکړي اسمان دغه دروازه اول پر کولاو شو، دا کم ملک چې را کوزیږي دی اول پر را کوشه چراغ سلام واچو نبی وی ابشر بنورین چې تل زیره در کومه ما دور نه غانی را وړي دي استمکیو پیغمبر تم دانی دی نوشی فتحت الكتاب سورة الفاتحة او دا سورة بقری دا آخرنی آیتنا لن تقرأ بحرف منهما الا تجی یو تکی هر یو تکی چی دی کیوئے اللہ بیدل درکی کاغد سورة بقری آخرنی آیتنا یو کاغد کم سورة تے اغد سورة الفاتحة یعنی د دې صورت ته نازلې دوه د پاره د نور صورتونو په چاره وړو جبرئیل السلام د دې صورت فضیلت ته چې د دې لپاره یو نوی ملک د ځمکې ته راکوشه. دویمه خبره د دې فضیلت شو په دغه حدیث کې دنه خبر را لچې د بل پیغمبر ته نه جوړ کړی شي. دریم فضیلت هم په دغه حدیث کې دنه شو چوی سغواړی د لنا بدل درکې اتم فضیلت واور نهم نهم فضیلت واور ابو هريره رضی الله عنه وی وصحیح مسلم کې دا روایت ته ډیر نشنا روایت دا روایت و بیان کو لسم فضیلت او سر بر درس ختم کو دو فضیلتونه واور ابو هريره رضی الله عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن چاچی منزوكو بايكي سورة فاتحة ونوي فهي خداج ثلاثا دري پر رسول دا خبرو کرو دا منس دي نامكمل دي نده شه يو کس ابو حرير دان تويچ انا نكون وراء الامام فا امام پر شاتو ولا رونو سبقو ودا بصري مسلم كده روايت خوازه زمان دا مسئله ده وی چی پا امام پسی شاعت اولادی بیا مسکو وی اقرأ بیها فی نفسک نوی پا امام پسی شاعت محتد دان دی ولی چگی وہا وہ زان لے ہوا ہے کہنا زان لے پٹ ہوا ہے فَإِنِّي سَمِعْتُ النَّبِيَ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُول ما در رسول صلی اللہ دا خبر اولی دلی قال اللہ اللہ وی دا خبر اوز دا اللہ دا قسمت الصلاة بینی وبین عبدی نصفین ما دا سورة الفاتحة پا منزباری نیما کری دا نیما زمادا و نیما دا چا دا زمادا بنده دا او دیزی کهو تا لم الصلاة وی منز و تووی ورخا دی نقطه تم خیر ساتی ولی دی کسی دینا بغیر منز نکی ولی عبدی ما سأل و زماد بنده چی سغوالی زول ورکوما نو کل چی بندووی الحمد لله رب العالمین نلوی وی زمان بنده زمان حمد بیانی گروی بیچی کلوی الرحمن الرحیم نلوی اثنا علی عبدی زمان بنده سنا بیانی زمان او کلچی ووی مالک یوم الدین نلوی مجدنی عبدی زمان بنده زمان پاکی بیانی نمو چتوالی بیانی او یو روایت کی دیس رازی فوضا الی عبدی زمان بندوی طول خبر ما تو اسپارا لہ بیچی کلووی ایاک نعبد و ایاک نستعین نو یلوی چی هادا بینی و بین عبدی دا زمان دا بندب منسکی دوس ولی عبدی ما سأل و سچی زمان بندوالی زیوال ورکو بیچی کل دیووی اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
قال لوي هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. ده خاص خبره ده چا ده بنده پوری خاص ده وبنده چې سغوړ زه ولور کوم ده چې کلم تاسو له سوره فاتحه وای الله تربنا دي سی ولیکي لسم فضیلت چې دا اولنی سوره ته چې قران په شروع شوه ده افتتاح ده قران هغه په دې سوره کې یو لسم فضیلت په اخرنه بیان کو د قران طول معنی دی صورت ته واپس کی د سوره الفاتح سوره البقره نه والا د سوره الناس پوری په قران چې سمره معنی دي او مسلې دي هغه ټول څه ته واپس کی سوره الفاتحه ځکه چې قران کې درې قسمه خبرې دي احکام لکه عبادت او طریقې او مسلې عقیده او دریم څه قصې د تیر شو امتونو او دا دریوان خبری پا دی صورت کی دن نشتی دریوان خبری پا دی کشتی تاسو خویشی جا دریوان کم زکی دیکی دی زکی توحید کم زکی دی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین خا قسي صراط الذين نعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خا احكام لعبادات ومسلين اياك نعبد هذا دري وانا خبري بدي قلت الناس او قران هم دق عليه احكام عقيدي قسي هذا دري وانا خبره تلت اشاره شوي لا بدي باني باكتفاؤكو ان شاء الله سباني درس كيما سوره فاتحه نمونه او ده سوره فاتحه موضوع او ده غير تفصيلي تفسير ده ان شاء الله سبب انه يعني الله سبحانه وتعالى من قبو كي قران او حديث باني او الله سبحانه وتعالى من التوفيق راي قران او حديث باني ده عمل كولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.